آخر شفاء يعني كده يو چا په خړولو يا د خړولو په لوشي کې مچ ولوي دي په هغه خړو کې دي غټک ځکه د مچ په یو وزر کې مرض دي او په بل وزر کې علاج دي ورونو دا حکم هغه وخت دي چې یو څوک د دغه خړو و خړولو ته مجبور وي او که څوک دغه خواړه یا د چشلو شی چپکوي دا بیا بېله خبره ده خو بیرته به د حدیث شریف و مضمون ته راسو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي د مچ په یوه وزر کې مرض دی سبحان الله د مچ په وزر کې مرض آیا یو ستاسې څخه د مچ په وزر کې مرض لیدلی دی د مچ وزر راواخله او لمر ته یې ونیسه ښه ورته وګوره آیا په هغه کې مرض شته او تی وینې آیا په هغه کې ماران او لړمان دي آیا په هغه کې چنجان دي آیا په هغه کې نور کائنات دي خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي فيه داء یعنی په هغه کې مرض دي مگر تی نه وینې او په هغه کې دوا ده خو تی نه وینې دغه میکروبونه یو موجود عالم دي چې دغه مچ چې په هر ځای کې زموږ پر شاوخوا ګرځي د خپل ځان سره وړي او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه ته په صراحت سره اشاره کړې دغه دا یا مرض چې په مچ کې موجود دی په نونسم قرن کې انسان کشف کړي او د شلم قرن په نیمایي کې انسان هغه دوا کشف کړه چې په دغه مچ کې موجوده وه یا موجوده ده فضيلة الشيخ عبد المجيد واي هغه تجربه چې د ملک عبد العزيز په پوهنتون کې ډاکټر نبيه باعشن د مچ د مرض د وزر او د دوا د وزر په متعلق سر ته ورسول ما د خپل سر په سترګو ولید نه د بل چا په روایت هغه داسې چې دغه نوموړي ډاکټر پاک نوي معقم یعنی د میکروبو یعنی د میکروبا پاک لوشي راو او پاکی معقمی اوبای پکشی واچولی مچی پریشاو چې په خپل خوشه دغه اوبوته ورول ویشي پس له هغه څخه چې مچ په خپل اراده و دغه معقم اوبوته ورول وی دی د دغه اوبو څخه لس نمونه یا عینه جلا جلا واخستی او د میکروبو د تربیه او کرلو په لسو لوشو کې واچولې او بیا یې دغه د کرلو لوشي په خاصو ځایو کې په داسې شکل سره وساتل چې هلته د میکروبو د نمو او تربیه یا ډېروالي امکانات موجود وو او بیا یې په دغه اوبو کې چې مچ په خپل اختیار ورلوېدلی وو د بل وار د پاره مچ د یوې معقمې آلې په واسطه یوار غوټه کړي د دغه اوبو څخه یې هم چې مچ یوار پکښې غوټه کړه سو لس نمونې واخیستې او بیا یې په نورو لسو داسې لوښو کې چې د میکروبو د تربیې د پاره وه واچولې دوهم وار یې بیا مچ په دغه اوبو کې غوټه کړي او نمونې یې ځینې واخیستې دریم وار یې بیا غوټه کړي نورې نمونې یې ځینې واخیستې دا ټولې نمونې جلا جلا هغه د میکروبو د تربیې په لوښي کې وساتل سوې په سبا کې موږ د نتیجې د لیدلو دپاره ورته راغلو نو مو څه شی ولیده یو ډېر عجیب کار هغه نمونې چې د مچ تر غوټه کولو د مخه اخیستل سوې وې هغه چې مچ په خپله او خپل اختیار ورلوېدلی و په هغو کې د میکروبو ډیرې لوی او واضحه مستعمرې او لشکرې موجود وه او هغه نمونې چې د مچ تر یو وار غوټه کولو وروسته اخیستل سوې وې په هغو کې دغه د میکروبو مستعمرې لږ او کوچنۍ وې هغه چې مچ دوه واره پکښې غوټه سوی و هلته نور هم لږ وې او هغه چې مچ درې واره پکښې غوټه سوی و هلته میکروبونه ډېر لږ وو نوموړي ډاکټر وویل اوس نو یو شی پاته دی هغه دا چې دغه پاته میکروبونه ډېر ضعیفه دي چې د مچ په غوټه کولو سره موږ ضعیفه کړه
زه غواړم چې دا کشف کم که دغه میکروبونه د پیچکاری په واسطه موږ د یو انسان و بدن ته ورننه باسو او یا پخپله د انسان و بدن ته ورننه وزي، آیا انسان مریضوي او که به د واکسین وظیفه اجرا کړي؟ شاید دغه ضعیف میکروبونه هغه د انسان د جسم دفاعي قوت تنبیه او راویش کړي چې د دغه میکروبو پر ضد مواد جوړ او تولید کړي. ورونو، تاسې پوهیږئ چې دغه واکسینونه چې نن ورځ د ځینو امراضو د مخنیوي دپاره استعمالیږي، دا عینا د هغه مرض ضعیفه سوي میکروبونه دي او وظیفه یې دا ده چې د هغه مرض پر ضد مواد د بدن د دفاعي قوت د طرفه تولید سي او جسم د دغه مرض په مقابل کې مقاومت پیدا کړي. خیر، دغه بحث یو څه طبي اصطلاحات لري، د پوهیدلو دپاره یې یو څه طبي او لابراتواري معلومات ضروري دي. شیخ عبدالمجید وای زموږ دغه تجربه او څېړنه پر دغه ځای ودرېده. مقصد دا چې زموږ لارښود رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه حالات 1400 کاله د مخه راښوولي او بیان کړي دي، خو د دغه کائناتو پر کشفولو انسان هغه وخت کامیاب سو کم چې په 1932 کال کې په هند کې د کولرا مرض په شدت سره نشر سو. د ملګرو ملتو او عالم طبي علما وویل چې د هند خلق ختم سو، خلاص ټول به مړه کیږي. خو پس له دوو هفتو ولیده سوه چې خلق د جوړېدو پر طرف روان دي. نو یوه طبي ډله هلته ولاړه چې د دغه حالاتو څېړنه وکړي. ویلیده چې هغه مچان چې دغه د کولرا میکروبونه په ځان کې لري او د ځان سره وړي، هغه و ځینې ساحانو ته ورتاکیږي چې هلته په دغه ساحانو کې د دغه میکروبو خوړونکي او وژونکي موجود دي، چې د دغه میکروبو وژونکي یا خوړونکي په خپله پر دغه مچانو هم موجود و. نو دغه مچانو په عین حال کې مرض او دوا دواړه د ځان سره وړل. د دغه وخت څخه انسان په دغه اکتشافاتو شروع وکړ چې مچ په خپل ځان کې مرض او انتیبیوتیک دا او دوا دواړه لري. او اوس راسي چې د اسلام د دین حکمت او عظمت په یوه بله موضوع کې وڅېړو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي که مو په یوه مځکه کې د طاعون واورېده، تاسې هلته مو ورځئ، او که بیا تاسې په هغه مځکه کې واست مه ځینې راوځئ، چې د حدیث شریف لفظ داسې دی: اذا سمعتم بالطاعون بارض فلا تدخلوها وان كنتم فيها فلا تخرجوا منها. عجبه خبره، وای کوم په یوم ځکه کې د طاعون د نشرېدو واورېده، تاسې مور نه نوځي و هغه ځای ته مور دی. ښه، دا خو معلومه خبره ده مور دی، ولی چې تاسې ته سرایت ونه کړي، تاسې در نقل نسی او تاسې پاخته نسی. ورونو، دلته د مرض د سرایت او نقل کېدو خبره یاد سوه چې په عربي کې عدوه ورته وایي. پر دغه موضوع به په وروسته کې ان شاء الله تعالی مفصل بحث راسي. بیرته و هغه حدیث شریف ته راګرځم. فرمایي تاسې د طاعون یا بل هر ساري مرض و مځکې ته مور دی. د دې په پایده خو پوس و. او دا چې فرمایي که تاسې د دغه طاعون یا وبا په مځکه کې واست مه ځینې راوځئ، دا څنګه اولی؟ زه خپل ورور د اکا زوی، اقربا، اشنایان او همسایگان په خپلو سترګو وینم چې نن جوړ او روغ دي، خو سبا و قبر ته بیول کیږي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ما څنګه امر کوي چې زه باید دا ښار پرې نږدم چې ځینې ووځم، دا لته په دغه ښار کې د انتحار او ځانوژنې دپاره پاتې سم؟ مشکله خبره ده. د عمواس په تعاون کې صحابه کرام په تحیر کې پاتې سوه. کم وخت چې